سلامونه مخام په خیر نن از چهار شنبه د دیار لسواتنه به هجری المریض کال د میزان لسمه او د 2019 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې دوهمه نیټه وه. خبری ساعت ته ښه راغلی. پیل د مهمو خبرونو له سره ټکو د سولې د خبرو بیا پیل ته خوشبینۍ. زلمی خلیلزاده او طالبانو یو پلاوی اسلام آباد ته رسېدله چې په اړه ویل کېږي کیدای شي چې د سولې خبرې بیا راپیل کړي. فکر نه کوم چې رسمي جلسه د طالبانو او د خلیلزاده په مابینځ کې هلته وشي. داسې یو مجلس که د دوی په مابینځ کې وشي چې هغه غیر رسمي مجلس وي. د ټاکنیزو درغلیو په اړه د درې نوماندانو اندېښنې. ګلبدین حکمتیار، عبداللطیف بدرام او فرامر سمنا ویلي دوی د ټاکنو په پایلو کې د اشرف غنی او عبدالله عبدالله مهندسي کړي او درغلیو ته اندېښمن دي. دو تیم پیشنهادات چرم شفاهی و تحریری داشت. مردم افغانستان باید درباره سرنوشتشان تصمیم بگیرند، نه آمریکایی ها. به انتخابات 2014 زمینه ساز تقلب بودن جای پای از اونا هنوز در کمیسیون انتخابات هست متاسفانه. د کارول شوی و رای و د ارقام و پاره شکونه و پختنی. ولسمشری ځینې نوماندان وایي د هېواد په ځینو سیمو کې ټاکنو ته هغومره خلک نه و راوتلي څومره چې د ټاکنو کمیسیون اعلان کړي. پر تعلقان د طالبانو بریدونه او پر حکومت د بېغورۍ تور. پخواني نظامیان وایي حکومت د شمال د امنیتي وضعیت د کنټرول لپاره پلان نه لري، بلکې په قصدي او هدفي ډول د ځینو شمالي سیمو د سقوط زمینه یې برابره کړي. او د اټومي تړون په اړه د اروپا طرحې ته د تهران هرکلی. د ایران ولسمشر وایي لغې طرحې سره موافق دی چې د تهران او لویدیځ ترمنځ اټومي هوکړه کې ځینې بدلونونه راولي. بشپړو خبرونو ته ښه راغلئ. زه سید شینواری. زلمی خلیلزاد او د طالبانو سیاسي پلاوی په یوه مهال پاکستان ته تللي دي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند وایي د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ یې طالب پلاوی اسلام آباد ته رسمي بلل شوی دی. دغه راز پاکستاني رسنیو خبر ورکړی دی چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم اسلام آباد ته رسېدلی دی. خو بلخوا د ولسمشر غني د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب وایي د سولې پروسې ته به هغه وخت د سولې د خبرو اترو نوم ورکړي چې کابل هم پکې شامل وي، ځکه د ښاغلي محب په وینا د تیرو دوه لسیزو په جګړه کې د افغان حکومت یو نیم سل زره سرتیر قربانی شوي دي. د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو له درېدو د یوې میاشتې په تېرېدو پاکستاني رسنیو رپورټ ورکړی چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د سه شنبې په ورځ اسلام آباد ته رسېدلی دی. د دې سره په یو وخت په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان د خپل ټویټر پر پاڼه اسلام آباد ته د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د طالبانو د یوه اته کسیز پلاوي د سفر خبر ورکړی دی. فکر نه کوم چې رسمي جلسه د طالبانو او د خلیلزاد په مابینځ کې هلته وشي. داسې یو مجلس که د دوی په مابینځ کې وشي چې هغه غیر رسمي مجلس وي. نشانه هزی هسته که طرف ایالات متحده امریکا و طالبان و همچنان پاکستان خواهان اثرگیری مذاکرات هستند. هر تلاشی که منجر به آوردن صلح در افغانستان شود مورد استقبال دولت جمهوری اسلامی افغانستان هست. خود ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب د امریکا د بهرنیو اړیکو په شورا کې د وینا پر مهال وایي له طالبانو سره د امریکا خبرې د سولې د خبرو په معنا نه دي. فکر کوم چې امریکا باید یو مهم همکار او لوبغاړي په توګه د سولې په بهیر کې رول ولري. موږ له طالبانو سره د امریکایانو خبرو ته د سولې مذاکرات نشو ویلی. په هغه صورت کې د سولې خبرې ورته ویلی شو چې د حکومت او طالبانو ترمنځ خبرې وشي، ځکه چې دا حکومت له دوو لسیزو راهیسې له دې ډلې سره جنګیږي. د افغان حکومت امنیتي ځواکونو په تیرو اتلسو کلونو کې 150,000 تنه قرباني ورکړې ده. د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار په باور له طالبانو سره د هوکړې لپاره خبرې له احتمالي موافقې وروسته د امریکا شتوالی په نظام کې د طالبانو د ادغام څرنګوالی او همداراز له یې بې هوکړې وروسته د افغانستان په چارو کې د نه لاسوهنې لپاره د پاکستان د تضمین اخیستل په افغانستان کې د هر اړخیزې سولې مهمې برخې دي.
لولس مشریز و ټاکنو وروسته په پایلو کې د پراخې درغلۍ په اړه د نوماندانو اندېښتې ورځ تر بلې زیاتېدو باندې دي. له دې منځه ګلبدین حکمتیار، عبداللطیف بدرام او فرامرز تمنا نن په بېلابېلو خبري غونډو کې ویلي د ټاکنو په پایلو کې د اشرف غني او عبدالله د مهندسي شویو درغلیو په اړه اندېښمن دي. درې واړه نوماندانو له ټاکنیزو کمیسیونونو غوښتي دي چې د رایو په پایلو کې د روڼتیا اصل وساتي او یوازې بایومیټریک شوې رایې دې وشمېري. د ولسمشری ټاکنو د نومان ګلبدین حکمتیار ټاکنیزه ډله د دې ترڅنګ چې د ولسمشری ټاکنې یو ناکام بهیر بولي ټینګار کوي. له دغو ټاکنو مخکې یو شمیر ټاکنیزو ډلو هڅه وکړه چې هغه ته رشوت ورکړي. هر دو تیم پیشنهادات چرم شفاهي و تحریري داشته. از 35 تا 45 درصد پستهای دولت آینده را به شمول وزارتهای کلیدی و حتی ریاست امنیتی ملی، ریاست اجرایی، ریاست شورای عالی دولت و عنوان عالی ترین مرجع تصمیم گیری در دولت آینده. ښاغلی حکمتیار زیاتوي هغه رایې چې په بایومیتریک دستګاهو کې نه ده ثبت شوي باید اعتبار ورنه کړل شي، او کله چې پاکې رایې له ناپاکو بیلې شي نوموړی به په ټاکنو کې بریالی شي. د ولسمشری ټاکنو بل نومان عبداللطیف بدرام، که څه هم د رایو پر واقعي شمیرلو ټینګار لري، په دغه بهیر کې د بهرنیانو لاسوهنه د اندېښنې وړ بولي. مردم افغانستان باید درباره سرنوشتشان تصمیم بگیرن، نه امریکاییها. چرا این امریکایی نمیتونه در پاکستان بره تعیین بکنه که زعیم باشه؟ چرا در ایران نمیتونه؟ چرا در روسیه نمیتونه؟ چرا در ونزوئلا نمیتونه؟ په یو بله ناسته کې د ولسمشري ټاکنو بل نومان فرامرز تمنا د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس په ټاکنو کې د درغلیو په پلانولو او د دغه کمیسون د کمشنرانو په کار کې په لاسوهنې تورنوي. لذا آنچه که ما در اعلام نتایج میبینیم که پای دارالانشای کمیسیون و یک بدنه ای که در داخل کمیسیون هست و اینا در انتخابات 97 و انتخابات 2014 زمین ساز تقلب بودن، جای پای از اونا هنوز در کمیسیون انتخابات هست متاسفانه. در هر موردی که هر نامزاد شکایت داشته باشه مستقیما کمیسیون شکایت اینا شکایت خود روان کنن و مستند بسازن. لبلی خود امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د ټاکنو په بهیر کې پر روڼتیا ټینګار کوي. وایي یوازې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د پایلو د اعلان صلاحیت لري او نوماندان باید د خپل بری په اړه له څرګندونو ډډه وکړي. د ولسمشری ځینې نوماندان د میزان د شپږمې په ټاکنو کې د خلکو د ګډون په اړه وړاندې شوي ارقام د پوښتنې وړ بولي. دا نوماندان وایي د هیواد په ځینو سیمو کې ټاکنو ته هغومره خلک نه و راوتلي څومره چې د ټاکنو کمیسیون اعلان کړي دي. په دې راپور کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له لوري د رای ورکوونکو د اعلان شویو شمیرو جاج اخیستل شوی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د شمیرو له مخې په پکتیا ولایت کې له څه د پاسه 4000 کسانو څخه چې نوملیکنه یې کړې څه باندې 160000 تنو یې د تلې د شپږمې په ټاکنو کې ګډون کړی دی. په خوست ولایت کې هم دغو کسانو چې نوملیکنه یې کړې شمیر څه د پاسه 258000 تنه بلل شوی و. په دغو ټاکنو کې د کابو 15000 کسانو د ګډون په اړه رپورټ ورکړل شوی دی، خو د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دغو شمیرو له مخې پروان، یوامن او کابل ته نږدې ولایت دی چې څه د پاسه 218000 تنو پکې نوملیکنه کړې وه، او د ټاکنو په ورځ یوازې څه باندې 240000 تنو په دغه ولایت کې رای ورکړې وه. 9999 رای، یعنی یکم هزار دقیقا یکم. در روحانی بابا در صندوق خارجته شده، در حالی که دولت در روحانی بابا نه ولسوال دارد و نه ولسوالی. رسانه دیده شاهد دی، ولسونه دیده شاهد دی، پر زیاد تعداد که خلق راگلی دی، ناظرین موجود و دری زر و شپیت نفر ناظرین مگه دید بردارو دن. په کندز او فرا ولایتونو کې چې دواړه نام ندی اوان د دغو ولایتونو پر مرکزونو په زلونو طالبانو لخوا بریدونه شوي، په ټاکنو کې د ګډون کوونکو په اړه بېلابېلې شمیرې خپرې شوي دي. په کندز کې چې څه د پاسه د 190000 تنو د نوملیکنې خبر خور کړل شوی و، یوازې 12000 تنو رایه ورکړې ده. په داسې حال کې چې په فرا کې د هغو کسانو چې نوملیکنه یې کړې شمیر څه د پاسه 18000 او د رایه ورکوونکو شمیر کابو 23000 اعلان شوی دی. له بلې خوا په هلمند ولایت کې په ټاکنو کې
څه د پاسه 322000 نوم لیکنې او د څه باندې 115000 تن د رایې ورکولو رپورټ ورکړ شوی دی. په داسې حال کې دغو کسانو شمیر چې په هرات کې یې نوم لیکنه کړې څه د پاسه 1540000 بلل شوی و او اوس په دغه ولایت کې د رایې ورکوونکو شمیر یوازې 112000 بلل شوی دی. میترسم که امروز 11 برابر شده، پس فردا و فرداهای دیگر ای 20 برابر و 30 برابر بشه. این قابل توجیه نیست. چه کسی میپذیره که رای ننگرهار 232058 نفر باشه و رای هرات 104459 نفر باشه؟ په بله نمونه کې په دایکندي ولایت کې چې د رایو ټول مرکزونه پرانستل شوي بلل شوي و، له څه د پاسه 120000 تنو څخه چې نوملیکنه یې کړې وه 112000 تنو په ټاکنو کې ګډون کړی دی. په داسې حال کې چې په کندهار کې چې له ګواښونو سره هم مخامخ دی، د رایو ورکوونکو شمیر څه د پاسه 190000 تنه اعلان شوی دی. د ټاکنو د خپلواکې کمیسیون په وینا په دغه ولایت کې څه د پاسه 15000 تنو په ټاکنو کې نوملیکنه کړې وه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دې دمه د 14000 بایومتریک دستګاه او د رایو پایلې معلوماتي بانک ته خېجولې دي او همداراز د ټاکنو کمیسیون مرکزی دفتر ته نږدې 15000 بایومتریک دستګاوې بېرته راستول شوې دي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د تخنیکي برخې رئیس وایي نن یې د معلوماتو بانک ته د کابل د پایلو په خېجولو پیل کړی دی او درې اونیو کې به د ټولو ولایتونو د پایلو پاڼې سیستم ته ورسوي. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رای ورکوونکو د بایومتریک له څه باندې 15000 دستګاو څخه د کابل، پروان، پنجشیر او وردګو د بایومتریک دستګاوې او د رایو پاڼې دغه کمیسیون ته رسېدلې دي. دغه کارکوونکي هغه دستګاوې چې مرکز ته رسېدلې روښانه کوي او د رای ورکوونکو معلومات او همداراز د رایو د پایلو پاڼې د دې بنسټ معلوماتي بانک ته لیږدوي. د هرې دستګاه د معلوماتو لیږدول کابو 15 تر 30 دقیقې وخت اخلي. د بایومتریک دستګاوو ټول معلومات په دغه برخه کې پرانیستل او ارزول کیږي. در حدود 25000 محلی که آرای از او استعمال شده، 14000 محل رسما نتایج دیجیتالی ازی از امو طریق سنتی که خود دستگاه بایومتریک میکنه یا ارسال میکنه رسیده، نه فیزیکی، البته فیزیکی از او داخل خریطه های تی بی یا محافظتی میباشه و در حدود 5000 خریطه تی بی یا دستگاه بایومتریک که مربوط نتایج کابل می شود در داخل مرکز فیزیکی رسیده. در ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د رایو د پاڼو پایلې هم په معلوماتي بانک کې ثبت کړي او د بایومتریک دستګاو له پایلو سره له پرتاله کولو وروسته د ولسمشرۍ ټاکنو پایلې اعلان کړي. خو دغې برخې د چهارشنبې له غرمې وروسته د کابل د رایو د پایلو د پاڼو ثبتول پیل کړي دي. فرمهای نتایج و عکس ریزلت شیت که از دستگاه بایومتریک روان شده در اونجا تطبیق میشه، مقایسه میشه و فرمهای نتایج اونجا و فرمهای الکترونیکی این قسمت در آخر کل از این فرمها یک جای میشه و غرض مقایسه محل به محل با یکدیگر مقایسه میشن و در صورت در کدام ریزلت شیت اگر تفاوت داشته باشه او محل را ما بر تفتیش روان میکنیم. په دا سال چې د نه بایومتریک شوي رایو د پایلو د پاڼو د رسېدو په اړه هم رپورټونه ورکړل شوي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون ژمنه کوي چې یوازې بایومتریک شوي رایو ته به اعتبار ورکړي. ما فعلا تقریبا یګان 5 صندوق ما تسلیمی چک کردیم، تسلیمی بخشی تصفیه کردیم. اینجا که ما را چک کردیم که وضعیت از صحیح بود، باز اون هر رقم وضعیتش که بود یا پاره بود یا خوب بود یا نرمال بود، باز اونجا د سیستم را میرسونه، باز از اینجا باز باز تیم تصفیه میرم. در ټاکنو د خپلواک کمیسیون د لبړنیو شمیرو له مخې په ولسمشرۍ انتخاباتو کې څه د پاسه 2.5 میلیونه تنو رایه ورکړې ده. د بهرنیو چارو وزارت دوه راپورونو په اړه پلټنې کوي چې وایي د ایران په قشم ټاپو کې یو افغان 14 کلن ځوان شکنجه شوی دی. ټولو نیوز ته رسېدلي راپورونه او ویډیو ښیي چې دا ځوان د هرمزګان ایالت په قشم ټاپو کې د سلخ کلي د شورا لخوا عام محضر ته کش شوی او شکنجه کیږي. سرچینې وایي دغه ځوان د کلي د شورا د مشر ښځې ته په لاره څه خبره کړې وه. د بهرنیو چارو وزارت وایي دغه ځوان اوس ژوندی دی او دوی به یې د پیښې په اړه جدي څېړنې وکړي. ما به سفارتمان در جمهوری اسلامی ایران وظیفه سپردیم این مورد بررسی بکنه. ما متعهد هستیم از شهروندانمان در هر گوشه جهان دفاع بکنیم، این مورد پیگیری میکنیم و از جمهوری اسلامی ایران خواستار رعایت حقوق مهاجرین افغانستان در ایران هستیم. و
ولسی جرګه د بی بایومتریک رای او د شمیر په اړه د مشرانو جرګې د مشر څرګندونې او کمیسیون ته د هغه ګواښ غیر مسؤلانه او بحران پرونکی بولي. د ولسی جرګې رئیس وایي هیڅوک حق نه لري چې په ناسمو څرګندونو د ملي شورا حیثیت تر پوښتنې لاندې راولي. بل خوا د ولسمشرۍ ځینې نمایندان هم د فضل هادي مسلم یار څرګندونې د شرم وړ بولي، خو فضل هادي مسلم یار بیا وایي هیڅکله چا ته سپکاوی نه کوي او نه هم د خیالي رایو د شمیرلو غوښتونکی دی، بلکې په وینا یې د دغو رایو شمیر غواړي چې د بایومتریک دستګاهو د خرابوالي یا نشتوالي د ستونزې له امله کارول شوي دي. انتخابات کمیسیون مشر بیدی سی بی بایومتریک رای شمارل کری گنه دی ده مشران جرگ رئیس فضل هادی مسلم یار که چه هم در تاکنه ده خپلواک کمیسیون رئیس تا ده خبرداری پا اړه بخنه غواړي، خو ده ولس مشروی تاکنه یو شمیر نماندان و پا دی اړه غبرگون خودلی دی. مسلم یار میگه که اگر رای بایومتریک قبول شود نشود ما رای غیر بایومتریک سر پدرتان میقبولانیم. معلوم است این ادبیات کوچه بازاری سخیف برآمده از یک فرهنگ قبیله‌ای بسیار عقب مانده است که هنوز نتوانسته خودش در قرن 21 متحول بسازد. اجازه دخالت در امور انحصاری کمیسیون مستقل انتخابات را نداره. یک. دوم، هیچ رأی غیر بایومتریک نباید شمرده بشود. د ولسی جرګې رئیس او شمېر غړي هم دا ډول څرګندونې سپکاوی او د ولسواکۍ او اساسي قانون د ارزښتونو پر خلاف او همداراز د ټاکنیزو کمیسیونونو په کار کې لاسوهنه بولي. بعض از افراد غیر مسئولانه از آدرس نهادهای ملی و دور از هر گونه اخلاق سیاسی سخنان تهدیدآمیز را تا سرحد تشنام و پدر مسئولین و کارمندان کمیسیون انتخاباتی حواله می نمایند. که نهایت جای تأسف است. از بی سوادی، از جهل و نادانی، از قوم پرستی بیا استفاده بکنه و رأی مردم ما را، دموکراسی مردم ما را و آینده کشور ما را به خاک خون بکشه. اگر بحث مسئله رأی پاک و ناپاک از هم جدا نشوه، باید این انتخابات ملغا شوه. لدی سره سره فضل هادی مسلم یار وی د غادف چاته سپکاوی نه دی او همدار از د مشرانو جرګې د رئیس په توګه د غو رایو د شمیرلو غوښتون کوي چې په بایومتریک دستګاو کې د تخنیکي ستونزو له امله په دغو دستګاو کې د یو شمیر رایه او ورکوونکو رای نه دی ثبت شوی. د خبرونو دوام، پولیسي جرګه کې د تخار د خلکو استازي پر حکومت تور لګوي چې په دغه ولایت د طالبانو د بریدونو په مخنیوي کې بې غوري کوي. دوی خبرداری ورکړی که تخار ته تازه دمې ځواکونه وانستول شي طالبان به ډېر ژر طالقان خار سقوط کړي. په همدې حال کې یو شمېر پخواني نظامیان وایي حکومت د شمال د امنیتي وضعیت د کنټرول لپاره کوم پلان نه لري، بلکې د دوی په وینا حکومت په قصدي او هدفي ډول د ځینو شمالي سیمو د سقوط زمینه برابره کړې، خو حکومت بیا وایي طالبان یې له طالقان خار څخه شړلي دي. پر طالقان ښار د طالبانو له ډله ییزه بریده د دریو ورځو په تیریدو د تخار ولایت اوسیدونکي د دغه ښار امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ بولي. په ولسي جرګه کې د تخار ولایت استازي وایي طالبان له کندوزه د دې ولایت خواجه غار او بهارک ته په ورتلو ځانونه طالقان ښار ته رسولي دي. وضعیت مردم د تخار واقعا نگران کننده است. مردم تشویش بسیار زیاد دارن، هر لحظه احتمال سقوط طالقان یا تهاجم طالبا بالای طالقان وجود داره. مردم نگرانی های جدی خود هر دقم رای ما شریک می سازه. مردم دست پاچه بودن، دولت فرار بودن، اما خوشبختانه از دیروز به امروز وضعیت داخل شهر طالقان آرام است. د تخار ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي په دې ولایت کې د تیرو دریو ورځو له جګړو د تخار ولایتي روغتون ته څه د پاسه دیرش مړي او څلوېښت ټپیان اورول شوي دي. عملیات گسترده علیه موازی طالبان آغاز شده. در نتیجه عملیات خطوط دشمن در ساحه جنوب غرب ولایت تخار شکسته و ساحات اردوبوس و عبدال که در اونجا موازی مستحکم داشتن اونو تخریب شده. وضعیت امنیتی نرمال است. دشمن عقب نشینی کرده و هیچ نوع تهدید با شهر طالقان وجود نداره. الحمدلله نیروهای امنیتی در حالت پیشروی. دلیل از اینکه عملیات به کندی پیش میره تا رو که شما ساعت میبینید در ساعت مسکونی ماین گذاری کردن و خاطر دفاع از جان مردم ملکی ماینا تاثیر میشه. انشاءالله که پیشروی ادامه داره. طالقان د هیواد په سویل ختیځ کې درېیم ښار دی چې په تېره کابه یوه میاشت کې د طالبان لخوا کلابند کیږي. حکومت مرکزی برنامه امنیت در شمال افغانستان را نداره و آگاهانه زمینه را برای سقوط شمال فراهم می سازه، در حالی که طالبان از یک نیروی قدرتمند
در ولایت تخار برخوردار نیستند. د تخار ولایت اوسیدونکو خبرداری ورکوي که د طالقانو ښار پر وړاندې د طالبانو ګواښونو ته جدي پام ونه شي، دغه ښار به هم د کندز او پلخمري ښارونو په شان د ډېرې مودې لپاره کلابند وي. د خبرونو دوام. د پکتیا زورمت او روحانی بابا ولسوالۍ چې زیاتره ټاکنیز مرکزونه یې له امنیتي ګواښونو سره مخ وو، اوس ترې راپور ورکول شوی چې دغو ولسوالیو کې ډېر کم مراکز د ټاکنو په ورځ تړلي وو. امنیتي سرچینې وایي د دغو ولسوالیو له 130 مراکزو څخه یې 25 تر سختو امنیتي ګواښونو لاندې وو، خو د ټاکنو په ورځ بیا له دې منځه یوازې په زورمت کې 4 مرکزونه تړلي پاتې شول. د ټاکنو کمیسون په ارقامو کې راغلي دغو ولسوالیو کې 140,000 کسانو ټاکنو ته نوملیکنه کړې وه چې صندوقونو ته یې 40,000 رایې غورځېدلې دي. دغه ټاکنیز سندونه د پکتیا ولایت له زرمت او روحاني بابا ولسوالیو څخه ترلاسه شوي دي. دا سندونه چې د امنیتي سرچینو لخوا تولونیوز ته رسېدلي، د دې ښودنه کوي چې ډېری ټاکنیز مرکزونه په دغو دوو ولسوالیو کې له لوړو امنیتي ګواښونو سره مخامخ وو، خو د دغو مرکزونو صندوقونه اړوند ادارو ته له رایو ډک سپارل شوي دي. په دغو سندونو کې لیدل کېږي چې په دغو دوو ولسوالیو کې د رایو له 130 مرکزونو څخه 25 مرکزونه له لوړو امنیتي ګواښونو سره مخامخ وو، خو د پکتیا د ټاکنو د سیمیز دفتر د شمیرو له مخې د تلی په شپږمه د 4 مرکزونو صندوقونه د ناامنۍ له امله تش وه. در حالی که دولت در روحانی بابا نه ولسوال دارد و نه ولسوالی، ولسوالش در گردیز مستقل است از سالها به طرف. ولسوال و ولسوالی هر دو در گردیز هم. کابو یو 40,000 کسانو په زرمت او روحانی بابا ولسوالیو کې په ولسمشریز او ټاکنو کې د ګډون لپاره نوملیکنه کړې وه چې اوس له دغو دوو ولسوالیو کې کابو 40,000 رایې ټولې شوي او دا رایې د ټاکنو د څارونکو له نیوکو سره مخامخ شوي دي. قبل از انتخابات نهادهای امنیتی ولایت پکتیا 84 مراکز را تحت تهدید بلند امنیتی نشان داده بودند. حالا معلوم میشه در مراکزی که تحت تهدید بلند امنیتی قرار داشتند 60-70% آرای ولایت پکتیا را تشکیل دادند. د زرمت ولسوالۍ اوسیدونکي هم دا مني چې د ناامنۍ او تترهګریو د ګواښونو له امله لږ کسانو په ټاکنو کې ګډون کړی دی. پکتیا د زرمت او روحاني بابا ولسوالۍ د افغان ځواکونو د بېسارو تلاشونو او هڅو له امله زموږ ولسونه په لویه کټګورۍ په دې وتوانېدل چې دغو مرکزونو ته لاړ شي. خو د ټاکنو خپلواک کمیسون ډاډ ورکوي ټولې ټاکنیزې درغلۍ به وڅېړل شي. شاید که چندین زرمت و چندین ولسوالی روحانی دیگه شکایات برسه یا داشتای ما برسه، اما ما مکلف و بازپرسو تحقیق و رسیدگی و مقایسه زیارا هستیم، هم کمیسون شکایات انتخاباتی. د پکتیا د ټاکنو د سیمیز دفتر د شمیرو له مخې کابو 450,000 تنو په ټاکنو کې د ګډون لپاره نوملیکنه کړې وه چې د تلې د شپږمې په ټاکنو کې 160,000 تنو خپلې رایې وکارولې. د هیواد په لویدیځ کې د هلمند یوازنۍ 45-کلنه سینما چې کورنیو جګړو ویجاړه کړې ده، اوس یې ټول تخنیکي وسایل او سیسټم له منځه تللی. دغه سینما تالار اوس مهال یوازې د لوی غونډو لپاره کارول کیږي، خو هلمندي ځوانان ټینګار کوي چې په دې تالار کې د ورته بیرته سینما فعال او پرانیستل شي. دا په لشکرګاه ښار کې د سینما هغه ودانۍ ده چې کابو 45 کاله وړاندې جوړه سوې ده او د کورنۍ جګړو را په دې خوا بیا فعالیت درېدلی دی. شاه محمود 60 کلن دی او په لشکرګاه ښار کې د سینما د فعالیت د وختونو کیسې راته کوي. نوموړی وای په جنوبي ولایتونو کې یوازینۍ سینما همدا وه چې هره ورځ به پکې فلمونه او کنسرتونه نندارې ته وړاندې کېدل او آن د نورو ولایتونو څخه به خلک یادې سینما ته راتله. د دغه کندهار خلک، د دا هلمند خپله، د هلمند د ولسوالۍ مثلا د ګریشو، د موساقلا او د سنګینو، د یخوا د ګرمسیل خلک، دا ګرد چې نور وخت خو له دورې ایسته د جمعې ورځو جمعې په شپه د دوی به نوبت نه و پر دې سینما په ټکټانو باندې نوبت په بازار ته په بازار سیا کې یو ټکټ قیمت 10 افغانۍ و، لوړه لوړ په 15 افغانۍ، دا 10 افغانۍ والا په 50 افغانۍ هم خرڅېدله، دا 15 والا په 150 روپۍ هم د خلکو د رشو د بیروبار په خاطر خرڅېدله. په دغه سینما کې په یوه وخت کې د 1500 نندرچانو لپاره ځای جوړ شوی دی. ساختمان، سټیج او څوکۍ بیا رغول سوي دي، خو دمګړۍ په سینما کې هغه پخوانۍ هنري چاري نه ترسره کیږي. د سینما مسؤلین وای
ټول تخنیکی سیستم د جګړو پر مهال ویچار شوی دی. اما اوس واقعا زموږ د ډیرو هڅو باوجود په ډیر بد وضعیت کې قرار لري. تاسو د حالت ویني اوس هم که څه هم واقعا هم د سټایل و د نګا څخه ډېر شایسته معلومېږي، اما دلته څه ناڅه نیمګړتیاوې دي او څه ناڅه ترمیماتو ته اړتیا ده. تر اوسه پورې دې شیانو ته د دولت له لورې توجه نه ده شوې. په سینما کې اوس د ځوانانو چارو مدیریت او یو ښوونیز مرکز شتون لري او د سینما د تالار څخه د رسمي او غیر رسمي غونډو پر مهال استفاده کیږي، خو ځوانان غوښتنه کوي تر څو یا د سینما د پخوا په څیر ورغول سي. چې وزارت ته خاصه توجه ورته وکړي او که تیاتر یا سینما فعاله کړي خوښه خبره ده. خو اوس لپاره خو مثال موږ هغه دی روزمره تاسې وینئ چې په هفته کې دوې او درې غونډې د ولایت په سطحه باندې دلته غونډې کیږي او ځوانان په اصطلاح باندې ډېر خوشحاله دي. افغانستان په نورو جنوب غرب حوزه کې په نورو ولایتونو کې دا شی نشته، خو افسوس دا دی چې د هلمند د سینما یو تش زوړ کور په ډول باندې پاته ده او یو تش چوکاټ په ډول پاته ده. دغه سینما په لشکرګاه ښار کې پر داسې مهال فعالیت کاوه چې په شاوخوا ولایتونو کندهار، نیمروز، زابل او روزګان کې هیڅ سینما شتون نه درلود. پنځه څلوېښت کلونه وړاندې همدا سینما په لشکرګاه ښار کې د ظاهرشاه د واکمنۍ پر مهال باندې جوړه شول. حال دا چې په کندهار او نورو ولایتونو کې چې له هلمند څخه پیشرفته وه سینما شتون نه لري او نه هم په هغه مهال باندې هلته سینما جوړه شوې وه. همدې سینما ته به د نورو ولایت څخه هم ډیر خلک د فلمو د نندارې لپاره راتلله، خو په د افغانستان په داخلي جګړو کې د سینما د فلمو د نندارې او د تخنیک ټولې برخې له منځه تللې دي، که څه هم همدا سینما پر همهغه پخواني حال باندې پاته ده. عبدالله حمیم، تلو نیوز، هلمند. د کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو د جګړې ډګر بایللی او له سولې پرته بله لاره نه لري. د کورنیو چارو سرپرست وزیر مسعود اندرابی چې مزار شریف ته تللی وایي افغان ځواکونه به هیڅکله طالبانو ته اجازه ورنکړي چې د جګړې له لارې واک ته ورسیږي. ښاغلي اندرابی زیاته کړې ده چې طالبان دوه انتخاب لري، چې یا به سوله کوي او یا به په جګړه کې له منځه سي. دغه چارواکي په یو غونډه کې د ګډون لپاره مزار شریف ته ورغلي. دغه مراسم د ځانګړو ځواکونو د یو شمېر سرتیرو او افسرانو د فراغت له امله جوړ شوی دی. دوی طالبانو ته داسې پیغام لري: ما ثابت کردیم که نیروهای دفاعی و امنیتی قطعا به هیچ قوت اجازه نمیده که از راه صلح، از راه کشت و خون مردم افغانستان به قدرت برسه و یا پیشرفت کنه. په دغه روزنیز مرکز کې کابو 200 سرتیری او افسران د شپږو میاشتو لپاره د کورنیو او بهرنیو روزونکو لخوا مسلکي زده کړې وکړې. د دغو ځواکونو قمندان وایي دوی د بغلان، تاله او برفک او د جوزجان ولایت درزاب ولسوالۍ د طالبانو لخوا نیولو ژغورلې دي. سیاست شما پیش ببرید، میدان جنگ ما پیش میبرید. شما امر کنین ما اجرا میکنیم، د هر ګوشه او کنار افغانستان، د هر نوع شرایط جوی کې باشه. په دې لړۍ کې یو امریکایي روزونکي وایي دا پوځیان په پرمختللو پوځي وسایلو سنبال شوي دي. مهمه نه ده چې دښمن ستاسو په اړه څه وایي، که طالبان وي او که داعش یا القاعده. دوی له تاسو پیاوړي نه دي، سمه ده چې دوی خطرناک دي، خو ستاسو مسلکي زده کړې او پوځي وسایل له هغوی ډېر ښه دي. له بلې خوا د کورنیو چارو سرپرست وزیر د دغو ځواکونو ستاینه کوي چې د ولسمشري ټاکنو په ورځ یې خپله بېطرفي ساتلې وه. بی‌طرفی پلیس در این پروسه انتخابات بی سابقه بود و واضح ساخت به مردم افغانستان که پلیس حافظ منافع ملی افغانستان هست. دو قزوکون په داسې حال کې د فراغت سندونه ترلاسه کړي چې په یو شمیر شمالي ولایتونو کې نامنۍ پراته شوي او اوس خلکو په دغو ځواکونو پورې هیلې تړلې چې د جګړې په ډګرونو کې برلاسه شي. په کابل کې د هند سفارت د دغه هیواد د ملي او سیاسي رهبر مهاتما ګاندي یو نیم سلمه کلیزه ونمانځله. په دې مراسمو کې د هند سفیر او د افغانستان د مخابراتو سرپرست وزیر د ګاندي د کړنو ستاینه کړې. د هند سفیر ویلي د ګاندي مبارزه نه یوازې د هندیانو بلکې د ټول بشریت لپاره وه. د هند سفیر همداراز په افغانستان کې د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره وي او پکې د خلکو د ګډون ستاینه هم کړې ده.
د هند په سفارت کې یو شمېر افغان چارواکي د دې بنسټ له سفیر او کارکوونکو سره د هند سیاسي او معنوي مشر مهاتما ګاندي 150مه کلیزه ولمانځله. واقعي اغېز چې آن نن یې وینو دا دی چې هغه د هند د ټولو پرګنو لپاره مبارزه وکړه او په تیره هغه کسان چې وشړل شوي وو او یا ورسره توپیري چلند کېده. زموږ سوداګري او سیاسي اړیکې به په راتلونکي کې هم دوام وکړي او نن د مخابراتو وزارت په استازیتوب ویلی شم چې له تاسو سره به همکاري وکړو. افغانستان تاسو ته میوه صادروي خو تاسو تجربه او تخصص. په دغه ناسته کې په کابل کې د هند سفیر وایي نوې ډیلی هیله مند چې په افغانستان کې له ټاکنو وروسته د جګړې د پای ته رسیدو زمینه برابره شي. موږ هیله من یو چې د سپتمبر د 28مې له ټاکنو وروسته هغه کسان چې په دغه هیواد کې له تاوتریخوالي ملاتړ کوي د خپلو کارونو له پایلو خبر شي او د تلپاتې سولې په لټه کې به شي، داسې سوله چې افغانانو ته ښه ژوند او سوکالي په برخه کړي. د دغه مراسمو په یوه برخه کې د هیواد یو شمېر زده کوونکو ته چې د ګاندي د ژوند په سیالیو کې ګډون کړی وو جایزې ورکړل شوې. در این مسابقه روان قسمی بود که ما باید در مورد زندگی مهاتما گاندی تحقیق میکردیم، در مورد کارکردهایش، در مورد زحماتی کشیده در راه استقلال هند. در زندان شویم تا قسمی بود که اینها با چهار گروپ تقسیم شده بودیم و پنج گروپ چهار نفری و معلومات که ما در ظرف یک ماه جمع‌آوری کردیم در این امتحان با از ما سوال میشه تو معلومات را به جمع‌آوری کردیم، از این معلومات دوباره ما به اونها جواب میدادیم. مهانداس کرمچاند گاندی د هند سیاسي او معنوي مشر و چې له برتانیې امپراتوري د ازادۍ په لار کې د هند ولس مشري وکړه. هغه په خپل ژوند کې هر ډول تاوتریخوالی رداوه او د نوموړي دغه فلسفي پر ټوله نړۍ اغیزه وکړه. او د هرات په ختیځ ولسوالیو د طالبانو د بریدونو بیا پیل اندېښنې راپورته کړې دي. ځایي چارواکي وایي د هرات د فرسي ولسوالۍ په مرکز د طالبانو برید کې لس طالبان وژل شوي دي او دوه امنیتي سرتیرو هم ژوند بایللی. خو دا په داسې حال کې ده چې د فرسي ولسوالۍ په ګډون د هرات په ختیځو ولسوالیو کې نږدې یوه میاشت وړاندې پراخ عملیات شوي وو. د هرات ولایتي شورا وایي باید په دغو ولسوالیو کې د طالبانو پټنځایونه ښه سم له منځه یوړل شي. طالبانو یو ځل بیا د هرات د لرې پرتې فرسي ولسوالۍ په مرکز برید وکړ. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي په دې برید کې دواړو لورو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. شب گذشته طالبان تحرکات داشتند، اما با عکس العمل سریع و جدی نیروهای امنیتی ما نه تنها که شکست خوردند بلکه حدود 10 تن از طالبان مسلح کشته و زخمی شدند. متاسفانه در جریان از درگیری ها ما 2 تن از منصبان نیروهای امنیتی هم شهید داشتند. د هرات ولایتي شورا وایي طالبانو د دې ولایت په ډیرو ولسوالیو کې امن پټنځایونه لري او باید پرې هوایي بریدونه وشي. نیاز مبرمه که ما حملات هوایی خود ادامه بده. در صورت که حملات هوایی خود ادامه نده خود کمین طالب هست خواسته و نخواسته به پستا حمله میکنن، ولی ما یک جدیت قاطعیت پلیس هم اگر داشته باشه آمادگی خود پلیس داره، اما تجهیزات و امکانات پلیس ما بسیار کم است در مقابل دشمن. د هرات ولایت اوسیدونکي د دې ولایت په ځینو ولسوالیو کې د طالبانو فعالیتونه د اندېښنې وړ بولي او له امنیتي ادارو غواړي په دغو سیمو کې د ناامنیو مخه ونیسي. عملیات خلاص میشه، باز به مردم ملکی با قد از طریق طالب واسه بسیار زیاد میرسه، میان به زور مثلا به خانه‌هاش داخل میشن، به زور از اونا نان میگیرن، به زور از اونا باج میگیرن. امنیت تامین کنن، ابی کسی که مجرمه کار خلاف قانون خلاف انسانیت میکنه باید جزای قانونی به زور بده تا چند تا دیگه وحشی پاکر جمع کنه. ما اغذر نگرانیم که نی چی چی پوش ما، نی اولاد ما، نی زن ما، نی بچی ما، هیچ کس به امن نیه. د چارو کارپوهان وایي له بیرته نیولو شویو سیمو د افغان ځواکونو به راستنېدو طالبان بیرته هغو سیمو ته ورځي او باید د طالبانو د فعالیت د مخنیوي لپاره جدي تدابیر ونیول شي. هر زمانه که دولت مناطق تصفیه میکنه وقتی برمیگرد پس مجددا طالبان حضور پیدا میکنن و این شیویشان است، چون در برابر نیروهای دولتی توان مقابله دائمی را ندارند. د هرات په ختیځو ولسوالیو له هغه جملې چشت، اوبه، فرسي او پښتون زرغون ولسوالیو کې له یوې میاشتې راهیسې پراخ عملیات روان دي. د هرات امنیتي چارواکي وایي دغه ولسوالۍ د دولت له مخالفو وسلوالو پاکې کړي دي. ځینې کارپوهان وایي چې اوس هم طالبان په دغو سیمو کې فعالیت لري. د ایران ولسمشر وایي هیواد یې د اروپایي ټولنې لاغې طرحې سره موافق دی چې له مخې به د تهران او لویدیځ ترمنځ اټومي هوکړه کې ځینې بدلونونه راوستل شي.
حسن روحانی وایي د فرانسې د طرحې له کبله د ایران او امریکایي مشرانو د لیدنې زمینه برابره شوې وه، خو په وینا یې چې د سپینې ماڼۍ د واده خلافۍ له کبله دا لیدنه نه ده شوې. بلخوا واشنگتن خبر ورکړه چې د ایران یوه تیل وړونکې کښتۍ د سوریې ساحلینو ته رسېدلې ده، په داسې حال کې چې تهران ویلي و دا کښتۍ به یې سوریې ته ولاړه نه شي. د ایران ولسمشر حسن روحانی وای تهران د اټومي وسلو په لټه کې نه دی، بلکې په سیمه کې د امنیت لپاره هڅې کوي. د ایران ولسمشر یو ځل بیا پر دغه هیواد د امریکا بندیزونو په لرې کولو ټینګار کوي. ما هم حدود اون چارچوبی که اروپا دنبالش بود و برش اصرار میکرد، چارچوب کلیش رو علل اصول قبول داریم، حالا با اون اصلاحاتی که در عبارت ها داریم. یعنی ما همیشه دنبال امنیت در منطقه هستیم، ما دنبال سلاح هسته‌ای هیچ وقت نیستیم. اونا هم همونطوری که گفتن همه تحریم ها رو بردارن. د تهران او واشنگتن او ځینو لویدیځو هیوادونو ترمنځ اختلافات له هغې وروسته زیات شول چې برطانیې سوریې ته د تیلو د قاچاق په تور د ایران د تیلو یوه کښتۍ د جبل طارق په اوبو کې ودرولم. که څه هم دا کښتۍ له څو میاشتو وروسته خوشې شوه، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي دغه کښتۍ د هغه څه پرخلاف چې تهران ویلي د سوریې سواحلو ته رسېدلې ده. له برطانیې سره د ایران د بهرنیو چارو وزیر له ژمنو سره سره چې دغه کښتۍ به سوریې ته تیل ونه لیږدوي، دا کښتۍ اوس هم د سوریې په سواحلو کې تیل لیږدوي. که دا تیل سوریې ته ولیږدول شي، آیا نړۍ به ایران مسؤول وبولي؟ له بلې خوا سعودي عربستان تهران ته د ریاض لخوا د پیغام لیږل ردوي. له دې مخکې ایرانیو چارواکو ویلي وو چې ریاض تهران ته پیغام لیږلی، خو دوی باید په عمل کې دا څرګندونې اجرا کړي. د اقتصاد له ډګره خبرې دا دي چې د قانون او پټرولیم وزارت ارګ ته د مس عینک کان د استخراج نوې طرحه استولې ده. دغه وزارت وایي د نوې طرحې په اساس به یې د عینک له سیمې څخه ځینې تاریخي آثار بل ځای ته لیږدول کیږي. بلخوا د افغانستان پر روڼتیا د څار سازمان هم وایي چې په عینک سیمه کې د تاریخي آثارو موجودیت د دغه کان د استخراج چاره له ستونزو او خنډ سره مخ کړې وه. د قانون او پټرولیم وزارت چې د عینک د مسو کان د ایستلو د کارونو د ځنډ اصلي ستونزه په سیمه کې د لرغونو آثارو شتوالی بولي، وایي د کان د ایستلو لپاره تر ځمکې لاندې تاریخي سره د نوموړي وزارت پخوانۍ طریقه اقتصادي نه وه. له همدې امله د دغه کان د ایستلو لپاره بله طرحه برابره شوې چې له مخې له دې سیمې ځینې لرغوني آثار ولیږدول شي. بهترین کار همیست که یک قسمت آثار باستانی که قابلیت انتقال است به موزیمی که قرار است در ولسوالی مداغی ولایت لوگر ساخته شد اوجا منتقل شود و او آثاری که در یکی از ساحات خود مسعینک به نام کافر تپه است اونجا حفظ شود. این تفاهم نهایی و حرف نهایی بوده که در داخل وزارت معدن پترولیم صورت گرفته. د وزارت منی چې د دې طرحې په عمل کېدو سره به هم د عینک د مسو د تړون ستونزې هوارې نه شي، او په دې برخه کې له ام سی سي چینایي شرکت سره لا زیاتو خبرو ته اړتیا ده. د روڼتیا د څار بنسټ وایي افغان حکومت باید د عینک کان د ټولو موردونو د هوارې لپاره اقدام وکړي. مشکل عمده در آثار باستانی نیست، مشکل قابل حل است. مشکل عمده و اساسی در ظرفیت و توانایی وزارت معادن و دولت افغانستان برای مدیریت قراردادهای بزرگ معادن است. از جمله 10 قرارداد بزرگ که ما در دوران حکومت وحدت ملی و حکومت قبلی داشتیم هیچ کدامشان موفق نبوده. خوایا چینایان به په قانون وزارت کې په اوسنیو ستونزو او امنیتي ننګونو سره د عینک د مسو په کان کې د کار بیا پیلولو ته حاضر شیم. در قسمت معادن کوچک ما، معادن که امروز در افغانستان میتونه حداقل سرنوشت صدها فابریکه را روشن بکنه و ما در قسمت سنگ خود صادرات داشته باشیم، هنوز هم گامهای جدی و عملی از طرف وزارت محترم معادن برداشته نشده. لابل خود قانون او صنایع خونی مسئولین وی په تیرو 5 کلونو که حکومت آن ندهی توانیدلی چی ده کوچنی قانون پروژې په سمه توګه مدیریت کړي. د عینک د مسو کان د ایستلو تړون چې د هیواد د قانون یوه لویه پروژه ده، څه د پاسه یوه لسیزه مخکې لاسلیک شو او چینایي شرکت چمتو شو چې په لومړي ګام کې په دغه کان کې کابو 3 میلیارد ډالر پانګونه وکړي. خو د کار له پیلېدو وروسته په دغه کان کې لرغوني آثار وموندل شول چې په همدې پلمه د عینک د مسو په کان کې کار هم ودرول شو. د کرنې او مالدارۍ وزارت سږ کال په هیواد کې د انګورو 30% حاصلاتو ډیرېدو ته خوشبینه دی.
د کرنې وزارت ویاند وایي تمه لري چې سږ به د ټول هیواد د انګورو له باغونو څخه 1,300,000 ټنه حاصلات واخیستل شي، خو یو شمیر بڼوال بیا تر ټولو لویه ستونزه دا یادوي چې د خپلو انګورو د خرڅلاو لپاره مناسب بازار نه لري. د کرنې او اوبو لګولو وزارت وایي سږکال د مناسبې هوا له امله د بڼونو په تیره بیا د انګورو حاصلات زیات دي. د دغه وزارت ویان زیاتوي د دوی د څېړنو له مخې په روان کال کې به په هیواد کې څه د پاس 1,300,000 ټنه انګور ترلاسه شي. حد اوسط پیشبینی که صورت گرفته میزان تولید میوه های افغانستان مثل انگور، انار، سیب، زردالو بین 25-30% افزایش نشان میده. برخی از میوه هایی که فصلش تکمیل شده و به مارکت عرضه شده مثل زردالو یا سایر میوه ها عملا درصدی افزایش نسبت به سالهای گذشته را نشان داد. امسال فضل خدا انگور به سطح ولسوالی کلکان بلکه به سطح کودامان بگویم انگور امسال حاصلاتش خوبتر و بهتر است. په اوسنی وخت کې د پلازمینې په بازارونو کې 1 کیلو انګور تر 100 افغانیو پلورل کېږي. دغه بڼ لرونکي چې د کابل له ولسوالۍ او پروان ولایت څخه یې د کابل بازارونو ته انګور راوړي د بازار له نشتوالي شکایت لري. تخمینا 70-80 موټر د این منطقه تای مسکن استاد شده بود، هیچ خریدار نبود. انګور خو حاصلاتش خوب است، ما از بګرام آوردیم اون تا فروشات نیست. نه اوسه به 3-4 جای میگردانیم کسی نیست که بخره. د موټر خرچه په دې څونه راځي او د دیقان په څونه زحمت او باسي د تکلیف او زحمت بل اخر هم په دې سالوي کې روپي ورک. اوسنی وخت کې د هواد په شپاړس ولایتونو کې د انګورو بڼ نشته. د احصایه معلوماتو د ملي ادارې د شمیرو له مخې تیر کال څه د پاسه 200,000 ټنه انګور له هواده بهر ته صادر شوي وو. د قانون او پټرولیم وزارت یو وار بیا داوطلبۍ ته د هرات د سیمټو پروژې د وړاندې کولو خبر ورکړی دی. همداراز د هرات والی هم ټینګار کړی دی چې د هرات د سیمټو په پروژه د بیا کار پیلېدو لپاره له بهرنیو پانګوالو سره خبرې پیل شوي دي، خو د هرات ولایتي شورا لا هم په دې خبرو باور نه کوي. د قانون او پټرولیم وزارت په پام کې لري چې د هرات د سیمنټو پروژه چې له جګړې په مخکینیو کلونو کې د چکسلواکیا لخوا په نیمکاره ډول پرېښودل شوی وه داوطلبۍ ته وړاندې کړي. د دې وزارت مسؤلین وایي د دغې پروژې د عملي کولو لپاره به تر 150 میلیون ډالرو پانګونه وشي. ما سمنت هرات یادآوری میکنیم ما از سرمایه گذاری حد اقل بین 120 الا 150 میلیون دلار با شاید زیادتر از صحبت میکنیم. نه وقتی که یک سرمایه گذار به او اندازه میای سرمایه گذاری میکنه اونا ضرورت دارن که ساحه برن مطالعه بکنن مواد ببینن و خاطر خود جمع بسازن که مطالعه اونا سرمایه گذاری که میکنن سرمایه گذاریشون به ازر نمیره. د کارخونې ځینې وسایل د کورنیو جګړو پر مهال ویجاړ شوي چې بیا رغونې ته اړتیا لري. د هرات ولایت مسؤلین وایي د دې فابریکې د تولید په پیلېدو سره به 1,500 تنه په دنده وګمارل شي. افغانا اقدر سرمایه گذاری نمیتونن بکنن، هم باید شرکت خارجی باشه و در این حال ما سرمایه گذارای هراتی رو پیدا کردیم که شریک شوند. یعنی این کار به سرعت وزارت هم دوام داره و در اینجا هم دوام داره که ما در زودترین فرصت بتونیم سمت هراتی داشته باشیم. د هرات د سیمنټو پروژه د هیواد تر ټولو لوی اقتصادي پروژه ګڼل کېږي. دا پروژه د هرات ښار په 15 کیلومتره کې موقعیت لري او په فعالېدو سره به یې په کال کې تر 1,500,000 ټنه سیمنټ تولید شي. هنوز هیچ گونه ما چی نداریم که واقعیت که مردم برم سر کار اونا کار رو آغاز بشه. د هرات د سیمنټو د تولید دستګاه د فعالولو کار له جګړې مخکې 80% بشپړ شوی وو او په هغه وخت کې افغان دولت د 50 میلیون ډالرو په ارزښت له چکسلواکیا سره یو تړون لاسلیک کړ تر څو د فابریکه فعاله کړي، خو د کورنیو جګړو له امله د دې پروژې کار ودرول شو. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي 20 ورځې وشوه چې قراردادي شرکت د مالي ستونزو له امله د کابل پر شا او عروس بند کارونه درولي دي. وزارت وایي کیدای شي چې دا پروژه په خپل وخت بشپړه نه شي، خو د ولسي جرګې غړي بیا د اوبو او انرژۍ وزارت په دې برخه کې په بې غورۍ او کمکارۍ تورنوي. د شاو عروس بند پروژې کار په کابل یوه لسیزه کې بشپړ نه شو. د اوبو او برېښنا وزارت مسؤل وایي له هغې وروسته چې د روان کال د غوایي په میاشت کې د آریان بانک فعالیت د افغانستان بانک لخوا ودرول شو، ایراني قراردادي شرکت چې د دې بند د جوړولو کار یې پر غاړه درلود ونه توانېده چې خپل بانکي ضمانت تمدید کړي او د قرارداد د شرایطو له مخې د اوبو او برېښنا وزارت د دغه شرکت پیسې نه دي ورکړي. متاسفانه که د حدود 20 روز میشه که کار نسبت ضعف مالی کمپنی قراردادی متوقف است
به خود بدنی بند و صرف کار در قسمت سرک که شغل این قرارداد است ادامه دارد. دیو با برښنا وزارت د شمیرو لمخې په اوسنی وخت کې د شاواروز بند کار اته اتیا سلنه پر مخ تللی. خود دی وزارت مسؤلینو په وینا د کار په ځنډیدو سره شایي په ټاکلي وخت ګټه اخیستو ته ونسپارل شي. بندایی که 8-9 سال قبل شروع شده کارش چرا تا هنوز اختتام پیدا نکرده؟ آیا پول برازی پروژه نبوده و یا هم کسی که پیمان کار پروژه بوده و کار به طریقی درستش انجام نداده؟ لابل خود ولسی جرګې یو شمیر غړي د اوبو او برېښنا پر وزارت په نیوکه سره وایي په دې پروژه کې پڅ کار کړی دی. مطمئنم که ایر صدایش در پارلمان ما بلند خواد کردیم و اونا را خواد خواستیم ببینیم که مشکل اصلی و اساسی در کجاست. توقع ما از حکومت همین است که بندهای مثل بند شاه عروس چی در مرکز افغانستان و چی در ولایت افغانستان هرچه بیشتر بالایشان تمرکز صورت بگیرند. د شاواروز بند په شکرداري ولسوالۍ کې دی. د دې پروژې کار په 1390 کال کې د 8.3 میلیون ډالرو په لګښت پیل شو. پر روڼتیا د چار سازمان وایي د کانونو په قانون کې له اصلاحاتو راوستلو وروسته لا هم ستونزې شته او په دغه قانون کې ګڼې سیاسي پرېکړې شوي دي. یاد بنسټ دغه راز نیوکه کړې ده چې وزارت لا هم د قانونو د کیندنې په برخه کې د لازمې پانګونې لپاره زمینه نه ده برابره کړې، خو د قانون وزارت بیا وایي د قانونو په قانون کې د اصلاحاتو راوستو او بیا کتنې په وخت یې د بېلابېلو بنسټونو مشورې اخیستې دي. د قانون او پټرولیم پر قانون په تیرو کلونو کې څو ځله بیا کتنه وشوه او هر ځل په دغه قانون کې نوي موردونه شامل شول. په وروستي مورد کې دا قانون په یو لړ بدلونونو سره تعدیل او نافذ شو، خو اوس د روڼتیا د څار بنسټ او یو شمېر پانګوال وایي دغه قانون اوس هم د هېواد قانونو په وړاندې د ستونزو دیاورې لپاره بسنه نه کوي. مشکلات جدي هنوز هم وجود داره که پروسه های تصمیمگیری بسیار سیاسی ساختن و تلاش صورت گرفته که تمام مکانیزم هایی که به خاطر تصمیم گیری در مورد قراردادهای مادن صورت میگیره این مکانیزم ها در کنترل سیاسیون باشه. لابل خود قانون وزارت وی د قانون و قانون د هیواد د قانون برخی د اساسی اړتیاو پر بنسټ جوړ شوی او په دې اړه له بیلابیلو ادارو سره سلا مشورې شوی دی. قانون د یو وسیع او جامع مشورتی پروسې نه تیر شو، په هغو کې خارجي همکارانو، ډونرانو، جامع مدني، خصوصي سکتور ډېر ټولو مشورې ورکړې او د هغې په اساس اوس په دا مرحله کې که دوی وایي چې قانون مشکلات لري زه فکر کوم چې دا د حقیقت نه یو لرې ادعا ده. لا بل خود روڼتیا د څار بنسټ وایي د قانون په وزارت کې کم تخنیکي ظرفیتونه او په دغه وزارت کې د فساد مخنیوي لپاره د یوې روښانه تګلارې نشتوالی نورې شته ستونزې دي. کابل کې په لومړي ځل د نښې ویشتنې د غوراوي سیالۍ پیل شوې. په دې سیالۍ کې نږدې 30 لوبغاړو برخه اخیستې چې په پای کې به یې غوره لوبغاړي ملي لوبډلې ته لاره پیدا کړي. له دغو سیالیو څخه به ملي لوبډلې ته وتلي لوبغاړي څو ورځې وروسته هند ته لاړ شي تر څو د جاپان 2020 کال اولمپیکي سیالیو ته د لارموندنې په لوبو کې ګډون وکړي. دا د هېواد د نښې ویشتنې لوبغاړي دي چې د هېواد د نښې ویشتنې په ملي لوبډله کې د ګډون لپاره سره سیالۍ کوي. دغه لوبغاړي له کمو امکاناتو سره سره هیله مند دي چې د ملي لوبډلې د کمیس په ترلاسه کولو له بهرنیو لوبو ښې بریاوې ترلاسه کړي. کوشش های خود کردیم و تحت استادایی که به ما تدریس کردن آمادگی داریم و انشالله امیدوار هستیم که موفق باشیم. در مسابقات 2020 جاپان اشتراک خواهد کردیم و می خاطر کوشش نهایی داریم تا در اکثریت رشته ها به کسب سهمیه کنیم و یا یکی از طریق وایلد کارت ورزشکارای ما امسال سال آینده به سال 2020 در مسابقات جاپان اشتراک کنند. لیزا په کابل کې په دغو لوبو کې ګډون کړی او هیله منه ده چې د هېواد د نښې ویشتنې د ملي لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي. می خواهیم برنده شوم و در مسابقه که مثال نشانزنی باشه و در سفرهای خارجی که مثلا توکیو اونجا برم مسابقه بتون برنده شوم و یک مثال خوب به خانما باشیم. دغه لوبغاړي له هغې وروسته چې د نښې ویشتنې د ملي لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي د توکیو په 2020 اولمپیک لوبو کې د ونډې ترلاسه کولو لپاره په هند کې د نورو هیوادونو له لوبغاړو سره سیالۍ کوي.
د نن شپې خبري ټولګه مو په ټولو نیوز کې هم دومره وه له تاسو له خپلو ټولو همکارانو مننه چې تر دې دمه مو ملتیا راسره کوله. په الله مشت بارم خوشحاله.